تا برا نخار اخری ما به انتظار اخری دل خار نرازی تا خود خمار اخری. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله چې بخښونکی مهربان دی. نن یو ځل بیا یو ورکه شوې وه. یو ماشوم کور نه تلی وتی خپه تلی و ورور ولو هغه کور نه ووتو. د هغه کزن موږ سره ولاړ دی. د 13 سال عمر یا تصویر یې تاسو کتی شئ چې څوک یې هم پیژني. کم دوکان کې وي دوی چې یاره موږ ته اطلاع شوې وه د مستو والا سره وو. خو مهرباني وکړي چې څوک هم د ماشوم پیژني د دوی خپلې کانټیکټ نمبر وي نو زر نه زر دا رابطه وکړي. السلام علیکم. یو جان مننه. وعلیکم السلام. ډیر مننه ستاسو چې موږ دا تاسو ټیم راکوم. دا ماشوم نوم څه کپڑے څنګه یو کور نه پڅه وجلاړو. دا شهزاد نومیږي. دا د موبایل په جی گیم به کولو. بس په دې باندې موږ ته نصیحت کولو چې را دا گیم مکه او خپل تعلیم سره غو کا او سبق دینی نو بس په دې باندې یو سپیډ اور اور ور کړی. دا په دې سره دا به دا کښوي کور نه یو 15-20 ورځې کیږي. صحیح. بیا موږ ته اطلاع شوی چې مستو دکان کې کار کوي خو لږه موږ ځای نه مې چرته خو موږ پیسې ډیر وګرځېدو ډیر زیات. صحیح. نو بس چاته مې اطلاع وی چې دغه سي 20 دین یو شول تاسو ځای په ځای کوسا په کوسا دکان په دکان وګرځېدې خو معلومات ته شوی وو. مثال مستو والا سره یاره مستو والا له پکار دی چې پکاره تاسو خو رینګ کړه وای کنه ځکه غټ ماشوم دی 13-14 سال. نو دا خلکو له پکار دی چې یاره سي بنا معلومه کس سرکار کوي چې غ ډیټا رو باسي چې یاره دا سه وځ دوم رقم عمر ماشوم کار تر وته دی سه مشکلات دي چې غ خاندان سره خلکو کو ساتي چې یاره دا سه وځي کار تر وته لکه تعلیم ماشوم دی دا سه کار نه دی عمر کم. صحیح. خپل نمبر وای تاسو خپل نمبر و چالي کې سپین 0302-5516-591 یزل بیا وای 0302-5516-591 دا ماشوم تاسو کاته شي د سکرین باندې تصویر چلیږي. دا د کزن دی کور نه خپه تلی ورور پې تعلیم کولو پلار پې تعلیم کولو صرف یو څپیړې ورکړی یو څپیړې انجام شې شو چې کور نه وتښتېدو. نو داسې نه وي پکار ځکه چې ماشوم بیا ورور هغوی غلطي ته نه جوړوي. هغه وته چې یاره گیم مه کوه تعلیم سبق ووایا. مدرسې سټوډنټ هم دی د سکول سټوډنټ هم دی. نو پکار دی چې یاره ورور یې ښه سوچ کوي ښه مستقبل سوچي کوي. نو د انجام بیا دا شو چې یاره کور نه وتښتېدو لاړو. دی شلمه ورځ ده ورور پسې روزګار نه وتی کار نه وتی ترزمن ټول کوسه په کوسه دکان په دکان ګرځي پسې. خو دوی چې یاره دی موږ ته اطلاع شوې وه هغه کال کړو مرګرو ته بل نمبر نه ټلیفون کړی و چې یاره زه مستو والا سره کار کوم. خو چې دا کم مستو والا سره یې دا ویډیو څوک هم ګوري دا تصویر څوک هم پیژني دوی خپلې نمبرې کټ ټیک ته وکړي. خو زه د مستو والا یا هوټلو والا دا یو ریکویسټ دا یو سوال دا یو مینت دی چې داسې کم عمر ماشومان تاسو لا نه ځي. نو پکار دی چې تاسو د والد یا ورور ته یې هغه یا ترز وي تا کانټیکټ نمبر دی والے چې را بیتا وس راو کې چې ماشوم په څو وجه راغلی د کور نه په څو وجه نه درګه شوای. نو کور سره را بیتا خامخا کوي کانټیکټ کوي ځکه چې ورکه وشي ورکه بیا قانونو قانونو مور په سیړاندا پلار په سیړون ټول خویندې ورونه ټول خپل خپلوان پریشان. نو دا ډېر مشکلات جوړ کی. نو الله رضا پر دا ویډیو شیر کې چې چالم په مخه د ماشوم ورشي د خپل نمبر زر نظر کانټیکټ دوه نمبر اوس راو کې. الله خوشاله را چې هر ځای کې موږ خپل دواګانو کې اچته مال او زما کیمرامین جګی خان لره کې اجازه تو سلام. تا برا نخار اخری ما به انتظار اخری دل خار نرازی تا خود خمار اخری